لونګ زدرنګ د دویم نمبر کې مسجدونکو ډیر خوشاله شوم چې ډیر ښه یو د مایګریشن په حواله سره د مون سره دلته ملاقات وکړ او ډیرې ښې نظامي خبرې له مون سره وکړې چې هر هغه څوک لکه د خپل مشکل له وجې نه په غیر قانوني توګه باندې د پاکستان نه یا د افغانستان نه د افغان مهاجرین چې ځي کاناډا ته یا بار ملکونو ته په ډېرو سختو مشکلاتو باندې خپلو ځانو ته مشکل جوړوي د دې مونږ ته ډېرې اساس طریقې ډېرې ښې قانوني لارې وښولې یو جهان مننه د دوی نه بیا کوم خلک چې مطلب په ښه اساس باندې هغه لکه د نظام سره یې کار کړی وي یا هو مطلب لارې ګودرې ښې په اسانه طریقه باندې برابرېږي خو باید چې هغه خپل ثبتونه ولري نو مونږ خپل رازونه دوی ته وښولو چې مونږ چې هغه چا دا کارونه کړي دي له حکومت سره هغه به دوی سره مخامخ کړو او کوم چې د تعلیم یافته هلکان دي د هغو په حواله هم له مونږ نه پوښتنې وکړي چې که چا تر دولسمه یا تر لسمه پورې مکتبونه ویلي وو نو هغو ته هم د قانون په اداره کې ښه لار مناسبه جوړېږي نو هغه هلکان به مونږ انشاءالله له دوی سره مخامخ کړو او ډېر شکرګزاره شو چې مونږ سره یې ډېرې ښې مناسبې خبرې او ډېرې ښې د ترتیب لارې وښولې الله دې وکړي چې د دوی دغه اداره کامیابه او دائمه اوسي.